السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه محمد عدنان او تاسو ګورئ مدنان ټي وي. امید لرم دوستانو چې خبره ملګرو نن چې کوم دی مونږ ایکسل کورس شروع کوو مکمل تر بیسیک لیول نه والا تر ایڈوانس لیول پورې. دا کورس صرف او صرف دای چا لپاره دی څوک چې د بیسیک نه ایکسل از د کول غواړي تر ایڈوانس لیول پورې یعنی د هایر لیول پورې. صحیح نو دا کورس مونږ دای کسانو دای رونو دای دوستانو لپاره شروع کو. نو فرست اف ال مونږ پیژنو چې ایکسل د سیس دی ایکسل سیس دی په ایکسل مونږ کار سکو ایکسل مونږ سره لپاره یوز کوو. صحیح نو فرست اف ال مونږ براشو په ایکسل به ګورو په ایکسل باندې بعد بدري خبرو کو چې ایکسل دیسیس صحیح. نو پارټس اف کمپیوټر چې کوم دی دا مونږ کمپیوټر چې مونږ ډیوایډ کوو دا مونږ په دوه پارټس کې راولیو ته مونږ وایو سافټویر او بل ته وایو هارډویر. صحیح هارډویر مطلب لکه د کوم چې پرنټر شو وغیرہ ماوس شو کیبورډ شو دا مونږ هارډویر وایو. سافټویر بیا چې کوم دی دا مونږ په دوه دا کې ډیوایډ کړی دی. ډیوایډ نو یو ته مونږ وایو اپلیکیشن سافټویر بل ته وایو سیستم سافټویر. سیستم سافټویر وغیرہ وینډو شو یونیک شو میک شو بایو سیستم شو دی ته مونږ وایو سیستم سافټویر او مونږ چې کوم دی د ته وایو اپلیکیشن سافټویر. صحیح اپلیکیشن سافټویر اپلیکیشن سافټویر بیا چې کوم دی مایکروسافټ راشي نو مایکروسافټ اپلیکیشن سافټویر کې راځي. صحیح مایکروسافټ بیا په 3 پارټس کې ډیوایډ شوی دی. دا یو اپلیکیشن سافټویر دی. صحیح دا په 3 پارټس کې ډیوایډ شوی. یو ته مونږ وایو ایم ایس ورډ یعنی مایکروسافټ ورډ. صحیح بل ته وایو ایم ایس ایکسل یعنی مایکروسافټ ایکسل بل ته وایو مایکروسافټ پاورپوینټ. صحیح ایم ایس ورډ چې کوم دی دا مونږ استعمالولی شو بیسیکلی دا جوړ دی د ډاکومنټیشن لپاره په دې کې ډاکومنټ وي پیجز نه ډاکومنټ جوړ وي. صحیح بیا راځو مایکروسافټ ایکسل. مایکروسافټ بیسیکلی جوړ شوی دی د کیلکولیشن لپاره په دې کې ورک شیټ وي ورک بک وی ورک بک په شیټ باندې مشتمل وي. صحیح بیا په دې کې دریم پارټ چې کوم دی هغه د مایکروسافټ پاورپوینټ. صحیح مایکروسافټ پاورپوینټ جوړ شوی د پریزنټیشن لپاره په دې کې موږ پریزنټیشن کولی شو په دې کې سلایډز موجود وي. صحیح موږ به بیسیکلی خبره کوو په ایم ایس ایکسل یعنی په دې 2 نمبر باندې موږ خبره کوو. نو دیس از ایم ایس ایکسل. صحیح نو کوم د دې خبرو کو ایم ایس ایکسل is used for mathematical statistical tabulation accounting and calculation is called excel. صحیح نو بیسیکلی دا جوړ شوی د میتھمیټیکل کوم پروګرامز چې وي سټیټسټیکل یعنی شماریات چې کوم شمارات چې کوم د دې لپاره جوړ شوی. په دې کې موږ ټیبلز هم جوړولی شو. اکاونټینګ اینډ کیلکولیشن مطلب دا دی چې دا بیسیکلی کوم جوړ شوی په دې کې موږ اکاونټینګ کولی شو. بیسیکلی دا جوړ شوی د کیلکولیشن لپاره یعنی صرف او صرف د حساب کتاب لپاره. په دې کې موږ اسانتیا پیدا کوي. صحیح د دې یوزز په کوم ځای کې د ایم ایس ایکسل په دې انډسټریز لیول باندې کوم وګورو داسې په میډیکل سټورز کې وګورو داسې سکول کالجز یونیورسټیز بورډز بزنس کې موږ وګورو هر قسم بزنس چې په دې کې اکثر خلک دغه د حساب کتاب چې کوم شماریات وي یعنی شماره وي د دې لپاره موږ ایم ایس ایکسل یوز کوو. صحیح کوم خبرو کو د ایم ایس ایکسل نو کم ځای کې هم کمپیوټر استعمالیږي اول ته د حساب کتاب دغه وي نو خامخا به هلته ایکسل یوز کیږي. صحیح د دې نه علاوه چې کوم دی موږ به په ایکسل په دې کورس کې به موږ انشاء الله زده کوو سټیپ بای سټیپ به په دې کې موږ زده کوو. نو زه تاسو یو څو دغه درخوایم چې موږ ان شاء الله دا به کې مو یو خو په ډیټیل سره سټیپ بای سټیپ به موږ ان شاء الله دا کورس مخ په وړاندې بوجودای کسانو لپاره سو چې زده کړه کول غواړي. صحیح نو په دې کې موږ زده کوو هاو ټو کریټ فارمولاز به څنګه جوړو هاو ټو ورک ان ورک شیټ باندې به ورک څنګه کوو. صحیح هاو ټو کریټ سیلری شیټ به څنګه جوړو. هاو ټو کریټ ډیټا فارم به څنګه جوړو. صحیح how to create income voucher به څنګه جوړو. how to create business sheet به څنګه جوړو. how to create student summary ان شاء الله دا موږ په ډیټیل سره وایو. صحیح how to create payment voucher صحیح دا به موږ ان شاء الله په ډیټیل سره په دې کې سټډي کوو چې ایکسل جوړ سره لپاره دی په دې کې موږ کم کارونه کولی شو. نو نننې کلاس چې موږ صرف او صرف موږ د ایکسل شناخت یعنی ډیفینیشن و چې ایکسل بیسیکلی دیس په ایکسل باندې موږ څه کارونه کولی شو. صحیح نو ملګرو کو دا کلاس هم خوښ شوی نو ضروري لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ او که په چینل باندې نه وي نو ضروري سبسکرایب کړئ د داسې انفارمیټیو د ویډیوز لپاره. صحیح نو ان شاء الله دا خو زموږ فرست کلاس و. سیکنډ کلاس کې به ان شاء الله موږ د دې اوپننګ طریقې زده کوو چې دا موږ په څو طریقو باندې اوپن کولی شو مایکروسافټ ایکسل. دا کلاس کتو ډېر مننه. الله حافظ.